نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى. اللهم لك الحمد كما أنت أهله، وصلي وسلم على سيدنا ونبينا ومولانا محمد كما أنت أهله، وافعل بنا ما أنت أهله، فإنك أهل التقوى وأهل المغفرة. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. صدق الله مولانا العظيم. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. جاءت لدعوته الأشجار ساجدة تمشي إليه على ساق بلا قدم. أستغفر الله من قول بلا عمل، لقد نصبت به نسل الذي عكمي. يا رب صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا معلم الأمة صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا صاحب القرآن صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا صاحب الحكمة صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا صاحب الرداء وصاحب العمامة وصاحب البيان وفصيح اللسان صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. طول مجمع طول حضرات درود شریف ہوئے. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلاة دائمة مقبولة تؤدي بها عنا حقه العظيم. آمين. زمان ډېر خوږو مشرانو، سپین ګیرو، سپین روبو، او په دین مینو مسلمانانو وروڼو، د ټولو نه وړاندې زه د خپلو ټولو راغلو خوږو درنو مېلمنو علما کرامو چې الحمدلله په هغې کې شیوخ الحدیث، شیوخ التفسیر او صوفیاء کرام او زمون ډیر خواږه درانه علماء کرام او رجال کار افراد تشریف فرما دی، هغو ته د زړه د کومې د خپل جانب نه د دې خپلې مدرسې او د نورو
ټول قربانو د خوا په خیر علی وام الله له دا وې دا راتګ زمونږ او استادو لپاره د دغه علماء او د تشریف یاوري د دوی دا وجود د دوی دا دلته ناستا دا دی الله رب العزت زمونږ د پاره د خیر د اصلاح او د برکت سبب وګرځي. رونو ضروری نه دا چې دغه علما دې ټول بیانونه وکړي او تاسو دغه بیانونه یاد کړئ او هغه بیانونه دې تاسو ته ازبر وي، بلکې د دوی نے ملاقات کې د دوی نے مجلس کې د دې ختم بخاری شریف داغې نوڑاندې چې کم د قرآن مجید ختم شو د دې په ماحول کې په ناسته باندې الله رب العزت دومره خیر او فیض ورکوي چې داغې اندازه نشته. زمونږ مشر حضرت سابق صاحب دامت برکاتهم العالیہ فرمائل چې دا الله رب العزت کم یو صفت چې دی داغې حد نشته، د رحمت حد نشته، د نوم د برکت حد نشته، د مهربانو حد نشته، د لطف حد نشته. د لطف باندې زمونږ کشر حضرت شیخ زما والد صاحب محترم حضرت جی رحمت اللہ علیہ یو حزب مقرر کړی دی، حزب اللطف. هغو به فرمایل چې دا لطف چې دی دا د الله رب العزت د یو نوم لطیف نه راوتی دی، دا الله یو صفتی نوم لطیف دی. هغو به وی عامه معنی د لطیف ټول محدثین مفسرین هغه یو عامه معنی کوي، څه کوي؟ الله رب العزت لطیف دی یعنی باریک بین دی. وی دا ډیره عجیبه ښکلې معنی ده. خدا یو دومره عامه معنی ده چې کله کله مونږ د دې په هغه سر باندې سوچ نه کوو، مونږ وو بس باریک بین دی. الله رب العزت لطف کوي په مونږ باندې، څنګه لطف کوي؟ هغو به وي یو دوه معنی ما نورې کتلې دي، هغه ډېرې عجیبه دي. هغه دوه معنی کې یو معنی دا ده چې د لطیف معنی دا ده چې الله رب العزت لطیف دی، یعنی الله رب العزت خفی الاحسان دی. علما طلبا او توام بیا به پښتو کې درته وم، خفی الاحسان دی پښتو کې. د دې معنی دا ده الله داسې احسان کوي چې هغه د دې بنده نه چې په کوم بنده احسان کوي د ده نه هم پټ دی. الله اکبر، پټ احسان کوي، پټ تب پہ نہ پوئیں گے اللہ بدر مان احسان کرے. اللہ داغی یو مظہر او یو منظر اگر دا مجلس تھے ماتاست ہوئے داغی یو منظر اگر دی دا یو مجلس تھے داو رہے منگا تاسو چناسو تاسو دلتا چا پزور روستی ہے تاسو دلتا پخبگان راغلی دا دا اللہ کا پٹ احسان دے چڑھ کے در لواجو لے سارو وقت تلل غواڑ جو مخ کی کینو دا دا اللہ کا پٹ احسان دے ورشی بازارون تا اڈو تا ورشی دا دکانداران نے علاوہ بلا خلق با خوشی دک کشان گردو خوشی با گردو چہ تا پوستی کنو وی ٹیم پاسی کو اس پا غی باندی اللہ دا احسان پٹ ندے کڑے پا منگے کڑے دے نو تاسو وای موږ دا غین سو خو په سو باندې خدا الله رحمان خپل مهربانی وکړه. نو خفی الاحسان دی، الله پټ احسان دی. چې ور شهید دین مجلس ته یو ختم لا یو دعا کې شریک شهید یو عالم سره کینی پدی اول د الله شکر ادا کوي او بیا د هغه خبرې ته غوږ کېږي، د هغه صحبت کې کینی. ولی الله مهربان ذات ته چې تیرا اوستي او عالم ته کینولې دا الله مهربانی رونو ډیره زیاته ده. چې په خوا کې د یو سړي نیت صحیح نه وي نو لکه د ابو جهل محرومه پاتې شي، او چې د یو بنده باطن الله رب العزت پاکی او ارادو ته الله رب العزت دغې بنده وګوري نو د حبشو نه بلال حبشي راولي، د روم نه صهیب رومي راولي، د ایران نه سلمان فارسي راولي،
او غیر اولی د نبی علیہ الصلات والسلام صحابه او ګرځي او ابو لهب ابو جهل محروم او ګرځي. معلومه شو دا الله لطف دی. پدی الحمدللہ وای طول الحمدللہ ثم الحمدللہ ثم الحمدللہ. او دویمه معنا به حضرت رحمت اللہ علیہ کولا چې یو خو الله خفی الاحسان دی، بلا معنا د لطیف دادا الله رب العزت محسن بلا سبب دی، محسن بلا سبب دی چې احسان کوي نو د انسان د څه کمال سبب ورلنی. تاسو وایئ مونږ کې څه کمال دی؟ هیڅ کمال نشته. الله بیا هم دا په مونږ باندې احسان کړی دی. نو یو پټ احسان کوي او یو محسن بلا سبب دی، بی سبب احسان کوي. داسې احسان کوي چې ما تا ولې څه نه دي کړي بیا هم الله احسان کوي. خو ګورې هغه د دنیا په معامله کې مه ګورئ، مونږ خوار څه کې دنیا ته ګورو. چېره دنیا راشي نو دا د الله احسان دی، دا هم د الله احسان او نعمت دی. خو دا په کافر باندې هم کوي. خفی الاحسان او محسن بلا سبب په دې دی چې مونږ یې د هر ځای نه مونږ منی کړو چې بل ځای ته مځئ، بل ځای ته مځئ، بل ځای ته مځئ. اسې نه چې چرته ورشئ، ذکر پکې نه، فکر پکې نه، د الله یاد پکې نه، د قرآن ختم پکې نه، د بخاري شریف ختم پکې نه، د ذاکرینو ذکر پکې نه، د علماو صحبت او مجلس او د هغې مخ ته قتل پکې نه. هلته مځئ، هغه ځای ته به مو بوزم کوم ځای چې زما رحمتونه ورېږي. دومره لوی احسان کوي الله رب العزت او دومره پټ احسان کوي الله رب العزت. بس دغه نوري خبرې خو زمونږ حضرت صاحب یک صاحب دامت برکاتهم العالیه په خپل ختم کې الهامی خبرې وکړې. دا د دوی په دې زړه داسې خبرې راشي چې هغه ظاهر کې مونږ وایو چې دا څه پسې ووې، خو چې سوچ کوي الله رب العزت د دوی په زړه باندې دا خبرې راولي چې دې وخت کې دې خلکو ته دې خبرې ضرورت دی. او دا یو الهامی کیفیت وي. زمون په اکابرو کې حضرت شاه فضل الرحمن گنج مراد آبادی رحمت اللہ علیہ بدا خبر کوم بیا بس کوم هغو با کله کله داسې وجد حالت کې یو مجذوبیت حالت کې برالل. یو ځل یې وفرمایل، خدا کی قسم جب مجھے اللہ رب العزت جنت میں داخل کرے گا. ګوره دا یقین دی مونږ به الله وایي خامخا جنت ته بوځي. مونږ هم صابق سے مونږ ته اکثر وایي مونږ به ټول جنت ته ځو الحمدللہ، مونږ به دای سره انشاء الله جنت ته ځو. بس یرومنا ولی دلته راغلی نو دا یری نه راغلی و، مونږ خو د الله رحمت نه راغلی و. یرو خو به هغه څوک چې هغه په هغه ځای کې چې هغه د ګناه او د معصیت ځای دی. وخت سره خو به مونږ دا وو چې الله رب العزت ته رانږدې شوي و. راتیز شي. یو سړی موس کوي نو څوک دې ورته دا نه وایي چې و بیل ماده، هغه خو موس کوي. موس گزاره ته چا ویلي دي چې و بیل ماده، چې هغه موزو کې ورته وایي چې لکه دا موس ولې نه کېده. خو به کم کړي چې هغه ته داسې وایي، هغه ته به څه وایي، لکه موس دې وکړه ورپسې، لکه ذکر وکړه، نوافل وکړه ورپسې. نو چې تاسو دلته رالی نو مونږ درته وو دلته هم رالی. خو ګورې خیال کوئ د دین رستو او مخکې چې مو کم کړي دي، هم خو چې رستو دی پسې د ذکر او د علما او د صحبتونو نه علاوه د غیر الله صحبتونو ته ورنشئ. چلته هغه ځای ته ورنشئ چې الله درنه هېر شي، هغه ځای ته ورنشئ. نو حضرت باندې یو حال کا تواری شو وی، جب مجھے اللہ جنت میں داخل کرے اس وقت میں اللہ ہی سے مطالبہ کروں گا کہ اے اللہ مجھے یہاں بھی نماز کی لذت اور اجازت دے دے. مال اجازت را کا چیز منزکم نو جنت کے خموز نشتے نو زبا اللہ توان چی یا اللہ چول در نخپل اخپل مدعا غواری چی زمیدار غنم خوختی ناغا ویز مال غنم چی دکاندار دکانداری خوخت آغا دکانداری غواری چی چا سخ وقت دیر چا سن زمان خوب دنیا کی موز دیر خوخت نو مال موز را کا کنا. اور دوسرا مطالبہ وہ میں اللہ رب العزت کی نعمتوں میں سے غلمان اور حور سے کروں گا. زبد حور و علمان نہ یو مطالبہ کم حور براشی ما تب در خدمت کم شراب برا کی وہ زبر تو ہم چی بی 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 مطلب دار ہندوستان دا جب ادا سے وہ ہندی یعنی بی بی وہ زبر تو ہم چی بی او بی بی مجھے ذرا قرآن سناؤ. مطلب قرآن ہوا ہے
وی غب وی چدا جنت دے بس دل تخوص مزی کو وی زبرتام چی نہیں نہیں مجھے کسی اور چیز سے لذت نہیں آتی علاوہ قرآن مجید کی تلاوت کی، مجھے صرف اور صرف قرآن مجید کی تلاوت سے لذت آتی ہے۔ بس رونو دے قرآن سر چی پہ دی دنیا کی تعلق پیدا کی، دے نبی علیہ السلام حدیث سر دی دنیا کی تعلق پیدا کی، نو پہ قرآن بدر اللہ رب العزت جنت در کی، او پہ حدیث بدر اللہ رب العزت دے نبی علیہ السلام شفاعت در کی، نو دے نبی علیہ السلام شفاعت با اولی و جنت با ورپسی، اللہ رب العزت دی منگل جنت دے نبی علیہ السلام دے شفاعت پہ سبب باندی را کی، منگل ایر کمزور یو، عفو امی مولا پہ عمل گرانا دا، ستا پہ لوی کرم باندی آسان دا، اللہ دی خپل کرم او مہربانی نور او مکی، خو یو مہربانی بدا اللہ دا غواڑو دا اللہ نا، چی اللہ پہ منگ دا مہربانی ہوکا چی دے خپل محبوب شفاعت مخامخان نصیب کا، ولی چی دے محبوب رسول اللہ مبارک شفاعت مو نصیب شی، نو جنت واجب و لازم شو، ذکر ہوئی چی نبی علیہ السلام سمر شفاعت کئی اللہ رب العزت باغ طول شفاعت دے نبی علیہ السلام قبل ہے، او چی سوک مستحق دے شفاعت نوی اللہ رب العزت بے دمخ کی نا دا غبندہ او دا نبی علیہ السلام پا مینس کی او پردہ ویدانہ کی پرشتی برا شوی دا شفاعت مکو یریگو دا دین اللہ رب العزت دے دمونگا استاسو دا نبی علیہ السلام شفاعت نصیب کی، رونو قرآن سر تعلق ساتای سنگ چی دمونگا حضرت فرمائی، دا نبی علیہ السلام سنت سر تعلق ساتای دمونگا کابرم دا کشان فرمائی، سوک چی دا نبی علیہ السلام سنت سر تعلق ساتی اللہ رب العزت بے نجاتم نصیب کی، خو غلب اللہ رب العزت دا دنیا دا آخر خوشحالی و برکات ورکے۔ امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ دو قرآن مجید خدمت کرے دے، اگر خدمت یواز دا نا چکن تلاوت او ترجمہ کرے دا، آیا بل یو خدمت دا کرے دے چی دا عقائد و صفائی کرے دا، اگر ایوی معتصم باللہ واغ وقت سر چکن بادشاہ دا اگر حواریونو وی چی قرآن مجید چی دے نو دا مخلوق دے، دا مخلوق دے او دا تردی پوری بیوی وی جی ہر سی مخلوق دی، او نو حضرت امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ وینا القرآن و کلام اللہ، قرآن مجید دا اللہ رب العزت کلام دے، دا اللہ خبری دی، اگئی باوی چی دا اللہ خبری شوی نو دا مخلوق اگر دی دو، منگور تاوی نا دے انسان خبری چی وی نو اگئی دا پارا دے جبی ضرورت وی، دبل انسان دا اوریدو پارا دا غوگو ضرورت تے، اللہ رب العزت منزہ دے دی صفاتنا، اللہ رب العزت کلام دا جبی مختاج نہ دے، دا جبی مختاج نہ دے، دا دی دا وجہ دا کلام دا اللہ رب العزت تے، پاگی باندے اگر تا سزاو اور علشو اگر دیر جات پا درو وحلشو، چی پا درو وحلشو اللہ رب العزت ورل پا دی جہان باندے یو نعمت ورکلو ایو فائدہ والا و برکت والا ورکلو، وغا دا چی خپل استاد محترم حضرت امام شافعی رحمت اللہ علیہ چی دا حضرت امام احمد بن حنبل استاد دے رحمت اللہ علیہ، سوال جوابی ہوکا چی امام احمد بن حنبل تا، چی احمد بن حنبل تا ہوایا چی اگا کمیس چی تپی پا درو باندی واحل شوی اگا پا وینو کی لڑل دے وینی وین زمالے دک شان راو لے گا، حضرت والا اگا کمیسو لے گا امام شافعی رحمت اللہ علیہ وی دا ابو کی لوخی کی واچا وی چی کمی وینی لاغین لڑے اگا ابوی اس کے لیوی چی ما تا برکت دے کمیس حاصل شی، او دویم نمبر دا کارو کئی وینی ندی اس کے لیے اگر کمیس خیرن چلی دی اگر اثرات و برکات زما گیڑی تراشی، او دویم کار داو کئی چی کل زو وفات شم مر شم نو زما پا کپن کی دا کمیس کیک دی، کل چی زما دا اللہ سر پیشی وشی زبورتان چی یا اللہ اسمی ندی راوڑی اسمی ندی کڑی، دا احمد بن حنبل ستا دا قرآن دا یو خادم او ستا دا صفاتو دا یو خادم او دا یو سپائی لڑے لے پوینو کمیس زما دا کپن لاندی پروتی، اللہ ما تا سموائے ما تا سموائے، او دویم نمبر اللہ رب العزت برکت و فضیلت دار ورلداور کچی او شاگرد خوب کی ولیدو، وی حضرت اللہ رب العزت سر دی معاملہ سنگا ولگ رات ہوایا وی دی دی خبر نوری دا کولو ندی، خو اللہ جل شانو ہو رات ہوئی نور خوبا بیا کی گی احمدہ، خو تا زما دا قرآن دا پار دیر دیر تکلیفونا تیر کری دی، لہذا ما چی چا تا زان خولے دے پردو شا تا می خولے دے تا تا می خپلی پردی دے مخ لرک لی را تا دیر دیر رو گورا چی دیر دیر خوندو نو آخلے، زما محترمو دا دغا علماؤ دا دغا مدرسینو دا دغا مفسرینو دا دغا صوفیاء کرامو دی سر زان یو اویزان کئی زان ور سر اتر ای زان ور سر متعلق کئی، اللہ رب العزت با انشاءاللہ دا دی پا برکت منگا و تاسولا نجات و دا خیرت برکت را کئی۔
اللہ دې زما او ستاسو د ټولو خاتمه بالخير بالایمان او بالسنه وګرځي، او د دې اکابر سره مو دې الله په دې جهان باندې محبت کامل نصیب کی، او په آخرت کې مو دې الله رب العزت د محبوب رسول الله مبارک د لوړی او نامدار جنډی لوا الحن لاندې د دغه اکابر علما او د خپل والدینو د خپل مشایخ او پیران طریقت او د ټول امت د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د نیکانو خلقو سره حشر فرمای. په دې سو خبرو اکتفا مې وکړه، اوم په دغه ځای باندې د خپلې خبرې بس کوم، په خپل ځای کې بنده تقریر نه کوي، دا صرف د دې لپاره چې تاسو شکریا هم ادا کړو، ځکه من لم یشکر الناس لم یشکر الله، څوک چې د خلکو شکریا ادا نه کوي د الله شکریا نه ادا کوي. ډیره مهرباني په دې باندې چې تاسو الحمد للہ دا محبت ساتئ. ما اوس هغو ته دا عرض وکړو، میں ماں تھا اگر شاوی چ تاب سر دا خلق ڈیر امین ساتھی، میں ماں اور توی چیو خبر وار ورے دا یو او عالم ماں اور توی کتی کزیم او کزمنگ دا نور رونا دوستان دی مشران خو خود الحمدللہ غید عزت خاوندان دی و مستحق دی، خو مائی داد پا ماں تا چی خلق مائن دی وی وار مولانا زماری قسم پا خدا عزت آوام زما دا اکابر و دا مشایخ و دا برکات و نیو برکات دام دی چی وفات نرستی پا اللہ رب العزت دا خلق پا منگ باندی مائن کرو، او زمونگا حضرات دا ټول الحمدللہ متفقن علیہم دی. تاسو گو رئی دیتا زمونگ ستاسو خو خود خوخ دی رازی دا سوابای پچوک که دا اخپل اکابر درو او ټول سوابای را گنده وو چی دی که ستاسو سوک بدی شی قسم میری پخدائی ټول خلق بو وی چی دا چاوی دا خبر کردی دا زمونگ دی سر دمرا محبت تی چی سمرا ممورا پلار سر دا غینا مم سیوا محبت تی دا سی داو کنه دا دا آغا خلق دی دا مینہ چستاس و زمان پا زمانو کہ اللہ دے دیا چولی دا دام زمان دا کابر و برکات دی اللہ ری دا برکات زمان استاس و نصیب کی وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین وما علینا الا البلاء السلام علیکم